د پاره دا کسانو چې قسمونه کوي د جدا کېدو د خپلو ښځو نه. مسله د قسم روانه وکنه مخکې قسم خبره تېره شوه کنه. نه الله یو بل قسم هم دی چې سړی قسم وخوري چې زه به د خپلې ښځې نه جدا کېږم یا به دې ته نه نږدې کېږم. تربص اربعة اشهر انتظار د سلور میاشتو دی. فإن فاؤوا نكشت ديرا وغرزيد لقسمنا فإن الله غفور رحيم يقينا الله بخنك مهربان دي. وإن عزم الطلاق أو كشري راديد طلاق كريوا فإن الله سميع عليم یقینا اللہ اوریدن کے پوہ ذاتے. مسئلہ دے الہ دلی دا فائدہ منہ مسئلہ گور شریعت یو بنیادی قانون بین کرے چی نبا زان لنقصان ورکے و نبا بل لنقصان ورکے نسیوی لا ضرر ولا ضرار نبا زان لنقصان ورکے نبا بل ندرش خزه خون وبد بتاخد السفر وقصف مغري دخو بيو بل بالكل نقصان نورك خد الجاهليه په زمانه کې ودي شي کېده د اسلام نه مخ کې چې اوسړې به غوسه شو نقصان به و خلو چې زبد خپل خزي سره دو کال نه ملاوي یا به زد سره نه ملاوي او بس قسم به خوللو او خزه غریبه بسوا ناس تو زولند بون نو نخ خزه ده پس ای مانو سر چی رخاون خون واخلی او نیول طلاق ورکڑی چی لار چی بل خاون سر نکاو کی او بی قسمی خورو چی قسم ده زمان دی قسمی جو خلی خستن نیش دیکی گا نو ده الله سبحانه وتعالى غير ردك وبديتك او الى فقه هذا لتعريف دي سكيتي قسم دخاون خد دي سخاون تي كورواله كولي شي ده بك شرط دي سخاون تي كورواله كولي شي دي شرط سزورت شتي سلاجم دي د دې سي خاول نه چې کورواله کولای شي. یو مسله دا شوه قسم بدای چې زه به کورواله نه کومه د خپلې ښځې سره او هغه ښځه د کوروالې قابله وي دا شرط لازم دی او که لازم په دې دی چې دې چې موږ راټینګو چې راشه تا چې دا قسم خوړلی او دی خز ته نه نږدې کېږي د هغې علاج دا دی هلته چې ښځه قابله نه د کوروالي دی موږ راټینګ څنګه کو دی موږ په څه باندې راټینګ کو نو دا پکې لازم دا شرط پکې لازم دی. بل شرط پکې دا لازم دی چې دا پکې ووایي چې زه به د څلور میاشتو نه زیات ښځې ته نه نږدې کېږم. ښه که داسې ووایي چې زه به درې میاشتې ښځې ته نه نږدې کېږم من بوت سوي نه بسيط دري مش ته نه نږدې کی کدري مش ته بعد نږدې شو نو هیڅ پم نشي کدري مش ته مخ کې نږدې شو نو سي جلو کو قسم کفاره دی ورک نو بدی کی دا شرط ته چې د په دې قسم کې د څلور مش نه زیات مده یا به خی یا عاصم کوي دا سر پوښوي کني پوښي به وکم دا څلور مش ته ولي لازم دي سلور میں شوی جد خو اللہ ورکڑے بدی کی منگ دینی شورا ٹنگو خوکد سلور نزیاد دیو خیجی ہوئی چی زمان دی قسمی چی زبا یو کال خیست دنی نیج دی کم زمان دی قسمی دو کالا چی زمان دی قسمی زبا چی خیست دنی دیتیم که برا ٹنگو ندیزی که منگ اگر تعریف ہو کو چی سلے دی قسم خوی او دا سلے دی کوروالی سدے لائق دی دی سی خزی پا بارکی چاکہ دا کوروالی لائق دا اوی چیزا با دا دی سرا
د سلورو میشتو نه زیات یا میشه د پاره زه به نه میلاویږم او دا حرام دی، دا قسم حرام دی. ولې حرام دی؟ ځکه چې د ښځې حق دی چې د خاون ورسره میلاو شي، او دا د نکاح مقصد دی، او په دې سره عفت حاصلیږي. او دې قسم خوري چې زه به دا حق دی ښځې له نه ورکوم. اوس راځو دې مسلې وضاحت له. یو سړی دی څلور میاشتې کم قسم یې وخوړو، نو په ده باندې خو هیڅوک نشته، وایي زه درې میاشتې به صحیح درې میاشتې پورې انتظار وکړه، درې میاشتې مخکې شو فاپېده، درې میاشتې بعد صحیح دی. خو هغه سړي په باره کې موږ خبره کوو چې هغه د څلورو میاشتو نه زیات قسم خوړلی یا عام قسم خوړلی، نو دوی له به مهلت ورکړو څو پورې؟ تاسو ته مهلت د څلورو میاشتو نه. که دوی رالو په څلورو میاشتو کې د ښځې سره یې کوروالی وکړو، نو د قسم بیسه شو کفاره، ځکه چې دلته خو قسم ډېر خوړلی، د قسم بې کفاره شو، الله به یې وبخي او بس خبره ده وشو کفاره دی ورکی. خو که دا څلور میاشتې تیرې شوې او دی بیا هم په دې خپل قسم باندې دی، نو دوی به ودرولی کېږي صبر راشه دی خو څه ګپ خو دا دین دی، زموږ معاشره دې مسلو نه ده خبر. هلته د سړي خپله مرضي ده، ښځه غریبه ژوند کړې، ښه جرګې ځي راځي، جرګې څه لپاره ځي راځي؟ چې دی اوس یا ښځه کې او یا طاقه کې، طاقه ته څه لوې؟ شریعت ستا لپاره خبره بیان کړې ده کنه، جرګې څه لکي په دې خبره ته جرګه کې چې دی راضي شي چې یو کې وکړي؟ نه، هغه د سولې خبره نه مني، په آرام خبره نه مني، راشه بل حلیشتي شریعت خولې لازم خو نه ته به جرګې کته بوځي او بره بوځي، شریعت هغه حل خولې. یو سړی وایي زه ښځې ته نه نږدې کېږم. څنګه نه نږدې کېږم؟ ستا مرضي ده، ته به پردو زنانو پورې د چا په لوڼو پورې ټوغې کې، هغه غریبه دې راوستې ده کور کې دې کېنولې ده، دا به ناستې زه به نه نږدې کېږم، زه خپله مرضي کوم. نه نشي کې، راشه واپس کېږي که نه واپس کېږي؟ څلور میاشتو کې څلور میاشتې تېرې شوې، وایي واپس کېږم. زه صحیح ده، زه قسم کفاره ورکه، او ښځه څه ده؟ ستا ښځه ده. نه، وایي نه واپس کېږم، موږ به مجبوره کوو چې دې درې خپلې ښځې سره کوروالی وکړي. که وایي چې نه، نو بیا ښځه طلاقه که، بیا ښځه څه که؟ طلاقه که. که وایي چې نه طلاق هم نه ورکوم، طلاق نه ورکوي، قاضي به دې ورسره طلاق اخلي. بس قاضي چې طلاق ورکو دا دې شو لکه ده چې طلاق ورکو. وإن عزموا الطلاق، ذکر الله دلته طلاق خبر وکړه، وایي که دې دا ښځه نه خپلی او ارادې د طلاق وکړي، نو الله اورېدونکی دی. الله ته پته هغه داسې څه قسمونه خوړلي خبرې ټولې الله ته معلومېږي. خو دلته یو بله مسله هغه دې ته نږدې ده. یو سړی دی قسم یې نه دی خوړلی او ښځې ته نه نږدې کېږي چې دې ښځې له نقصان ورکم، قسم یې نه دی خوړلی، دې کې به څه کوو؟ دا مسله اگر که د دې په شان نه ده، ځکه چې د قسم مسله ده، اله کې د قسم مسله ده، دې کې خو قسم نشتی. خو صحیح خبره ده چې هر سړی چې ښځې له نقصان ورکوي د یو خبرې د لاسه، نو موږ د هغه نه تپوس کولی شو چې ولې ته دا کار کوې. دا سړی دا قسم یې چې خوړلی چې زه به ښځې ته نه نږدې کېږم، خبره خو واضحه ده. خو یو سړی دی قسم یې نه دی خوړلی، ښځه غریبه کور کښې ډېر ګوري، ما سره په خپله یو زنانه رابطه کړې وه او هغې ما نه درې مسلې تپوس کړی، وایي زما خاوند په انګلینډ کې دی او یو لسم کال دی چې زما خواله نه راځي، یو لسم کال دی هغه په ملک کې خاون انګلینډ ته تللی د دې تنګولو لپاره. نو هلته زموږ خلک به دومره سادهګان دي چې همدغسې پسې جرګې ووځي، دا یولس کاله چې نه راځي، او د دې د راځي کولو کوشش به کوي. زه مړه خیر ده، څه شي خیر دی؟ خیر دی او دته جرګې کې راشه، موږ سره شریعت دی، موږ سره دین دی، الله مسله بیان کړې ده.
سقبت وبوره ولا الى جني شنها قال يولس قال بدي انجلين كانسي دا انجليزو كي بيني رايني بنيش كم فحاشي كم خباست بدلت كي دا غريبة يو با پرده يو درنا زنانا يولس قال نها قال انتظار كي ولي ولي دي جون تباكي بچي نكي نقال بچي اشتي يولس قال بچي نشتي دا خاون ناخون وانغستو دا جون مازي وانغستو او اغا سوین باز دی چی سکی کئی با او بیب جرگیم پا اغا پسی بوزو چی اغا رازی شی انصاف پا کار دی سوچ پا کار دی نو دیل که با منگ دا سڑای مجبور کو طول چی دیسی کار با که چی دی خجل با واپس که گی دا دی حق با دا که دا قسی نچلی جستا دا گو رے خب سختی سرا ایچی منگی پارام و خیر دا دی خب پنشو دا شریعت مسئله دا وی منه چی وی منه لیره خدا وی نمانه لیره یا غره غری خدا وصف منگ مطالبه کن یا بخز طلاقه او یا مطالبه دا فسخ یعنی دا طلاق مطالبه دا خزی دا طرف نشی دیدی ورکی والا فسخ دیو که طلاق دی خو منگ بطیر دی مطالبه کن زکر دیسی خوی نیشو پری خود دی چیزا خپل مرزی کن کدیسی مسوک پری خود دونه دا خود تب دا خو به هر سړی بیا کم چې د خپلې ښځې سره یې نه لګي هغه به قسم خوري چې زه خپلې ښځې ته نه نږدې کېږم یا دسي چې د ښځې نه خپه دی بغیر قسمه او بلکې الحمدلله زمونږ دین واضحه دین دی هره مسله یې واضحه کړې ده هره مسله یې بیانه کړې ده دا مسله د ایلا ده